دخمن درنا پڑ دلر او پر مولا یعقوبا دخمن درنا پڑ دلر او پر مولا یعقوبا قربان د مسلم او مطرح بر مولا یعقوبا قربان د مسلم او مطرح بر مولا یعقوبا د بر مولا یعقوبا د بر مولا یعقوبا د بر مولا یعقوبا سر مٹی ٹوا جاتا سر مٹی ٹوا جاتا سر مٹی ٹوا جاتا بچائے تو مولا محمد عمر مولا یعقوبا بچائے تو مولا محمد عمر مولا یعقوبا اے نر مولا یعقوبا اے نر مولا یعقوبا اے نر مولا یعقوبا اے نر مولا یعقوبا قربان د مسلم او مطرح بر مولا یعقوبا قربان د مسلم او مطرح بر مولا یعقوبا د بر مولا یعقوبا د بر مولا یعقوبا د بر مولا یعقوبا اے نر مولا یعقوبا اے نر مولا یعقوبا اے نر مولا یعقوبا اے نر مولا یعقوبا ملی پولیس ته څه جامع وویشل شوې او تاسو همیشه ټینګار کړی دی د پوځ د ښه روزلو او دې مسایلو ته کله به پوځ ته جامع له خیره سره آماده شي او وویشل شي کار پرې روان دی کار باندې روان دی خو پوځ دپاره موږ تر اوسه پورې هغه پخوانی یونیفورم استعمالوو او کاروو